دروازې د پر مخ تړل شوی دی. هر کار چې کوي نتیجه منفی وي، هر خوا چې لاس اچوي څه نه ترلاسه کوي. ژوند دې ډیر له تنګسیا ډک دی، زړه دې تنګ دی، خپه دی، او دا ژوند درباندې داسې سخت شوی چې حیران پاتې څه وکړي. یو پوښتنه مې ځواب کړه، دا هر څه به دې بدل شي. مور او پلار سره دې رابطه څنګه ده؟ له کورنۍ سره، له ماشومانو سره دې، له میرمنې سره دې رابطه څنګه ده؟ آیا دوی له تا کړیږي؟ آیا مور چې کله شپې ویده کیږي، پلار چې کله شپې ویده کیږي، ستا دغه حالت، ستا چلند دوی ځوروي؟ په دردیدلي زړه او په خپه زړه باندې درنه ویده کیږي؟ که داسې وي نو ځواب یې همدا دی. دغه حالت بدل کړه، د مور او پلار احترام کوه، کورنۍ سره ښه وخت تېروه، په اولادونو باندې شفقت کوه، مهرباني کوه. ظالم انسان مه جوړېږه د دوی په حق کې. ټول ژوند به کامیاب او بریالی انسان اوسي. دا ټولې دروازې به د دنیا د خوبایو او د نعمتونو ستا پر مخ پرانیستل شي، د توفیق دروازې به درته پرانیستل شي. الله پاک به د باندې رحم کوي، ځکه الله پاک هغه وخت له تا خوشحاله کیږي چې مور او پلار له تا خوشحاله وي، کورنۍ له تا خوشحاله وي. ته یو ظالم انسان ونه اوسئ.